ژوندون تلویزیون ډیر درنو قدر مدریدونکو سلامونه ونه کیله بشیر احمد عطالم شهر ناپرسان خبرونه قدر مدریدونکو تاسو اندغه شیبه ما ګور در میدان ورده ولایت مرکز میدان ښار ده په دې سیمه کې خلک ډیر شکایت دیل ریوي چې په دې سیمه کې د سولری برېښنا پیسې غلا شوې دي پیسې ځینو خاص خلک اخیستې دي او اوس هم په دې سیمه کې برېښنا وجود نه لري یعنی سولری برېښنا وجود نه لري نو زه راغلی یم مرکز میدان ښار ته یم غواړم چې شهر ناپرسان خبرونه په دې ځای کې ثبت کړم او دغه موضوع په دې ځای کې وڅېړو چې دا موضوع څه ده دا پیسې چا خوړلې چا اخیستې دي څه موضوع ده دغه موضوع موږ که وتوانو درې میدان ښار مرکز د خاروال سره به هم شریک وو البته د خاروال سره به شریک وو چې په دغه باندې سره ستاسو ملتیا غواړم موږ سره ملتیا وکړئ د عامو خلکو سره به هم خبرې کوم موږ سره ملتیا وکړئ انجینر صاحب د میدان وردګ ولایت کې دغه کومه سولری برېښنا چې ده اوس خلک ترې نه شکایت لري وایي چې یو خو فعالیت نه لري او بل بیا په دې وختونو کې بطرۍ هم ځینې خلاص شوي دي ته خپله دلته دوکان لري په دې سیمه کې دا له کوم وخت راپه دې خو دغه برېښنا دې قطه شوې ښه وروره دغه برېښنا چې ده تقریبا وایي اته کاله کېږي چې دغه سولر نصب شوي دي د اته کالو په لومړیو وختو کې یو څه مودې دپاره چراغونه لګېدله او خل سرکه کې رڼا کوله له هغه وروسته تقریبا د واته کاله بیا غیر فعاله دي نو د هرو پنځو یا شپږو پایو نه وروسته یوه پایه کې که کله کله چراغونه ولګېږي هغه هم موقت شکل باندې لګېږي او ګل کېږي نو اکثره دیدو چې دي غیر فعاله دي رڼا نه لري د بازار ښکلا خو هېڅ نه لري بلکې ښکلا یې له منځه وړې ده او ګټه هم نه لري تاسو دغه مسله د میدان وردګو ښاروالۍ سره شریکه کړې ده او که نه به شریک کړې چې دغه سولر تاسو لګولی دي او دلته رڼا هم نه کوي په دې اړه مو څه ویلي دي ښاروالۍ ته ورغلي یاست او که نه شکایت مو کړی دا خو د بازار د نماینده یا د نورو کار ده زه خپله هغو نه معلومات نه لرم خو حتما نو ښاروال هم به هم ترې خبره وي یا نور منصوبین به هم ترې خبر وي لیدلی به وي حتما مننه ژوندی اوسه مننه خوشحاله اوسه ورور ته هم دلته یو تن دوکاندارې د میدان ښار په بازار کې دغه سولری برېښنا دلته سته که نهسته او کاسې تشې پیې لګېدلې السلام علیکم اول تر هر څه نه السلام علیکم په خیر راغلې وروره په بازار کې پیلان خو ورور جانه چې زه داسې فکر کوم د شپې له خوا نه دغه سولر چې لګېدلې د دې ګروپو نتیجه نه درکړې اکثریت یې چې دي ټول ګل دي د بازار او که چېرې په عمومي جاده موږ ته لګولي دا هم ټول ګل دي وروره او برق نشته پکې او پاتې سه دولتي برق هغه یوه شپه یوه شپنی او هر ورځ یا په هفته کې ورې د اوزیې له خوا نه مسؤول کسان موږ ته راځي چې ورونو د دوکانونو برقونه به م لګوي او موږ د شپې له خوا د هر دوکان په سر باندې یو ګروپ لګوو و دغه سولر چې دلته لګېدلي او ګروپونه یې ډېرې مات دي ډېرې نشته نو تاسو ښاروالۍ ته شکایت نه ده کړی چې مثلا موږ ته سم برق تیر کړي دغه لرې کړي ځکه چې بازار ښکلا ده بلکل موږ څو د پی د ښاروالۍ مسؤولو کسانو ته ویلي سي وروره یا د بازار مسؤولو کسانو ته ویلي سي وروره دغه برقونه خو یې ولګوله مصرف یې وکړه د ملت له پیسو یې واخیستلې دغه بیت المال ده اما نن سبا چې ګورې هېڅ شی کار نه کوي ورور جانه حتی داسې وخت راغلی چې زه خپله شخصا په دغه دوکاندار یم دغه د دوکان مخ مې جارو کوم حتی ما سرک جارو کړی په بار بار خلکو لیدلی یم د ښاروالۍ کسانو لیدلی یم د اوزیې کسانو لیدلی یم نور یې لیدلی یم خو بیا هم ماته وایي چې تا ته ښاروالۍ څونه معاش درکوي ولې وای خونه ما شهر ما خونه ما دغه د موږ د تاسې کور ده وطن مو ده دا تنه په ښاروالۍ کې باید خپل هم پاک وساتو خو په بار بار له هرې مرجې نه ماته وایي چې تا ته ښاروالۍ نه څونه معاش درکوي چې ته دغه سرک جوړ کړې ولې دغه نظافت چې د جوز د ایمان یوه برخه ده وروره خپل ملک باندې باید پاکې وساتو خو د ښاروالۍ لخوا موږ اکثریت وخت نه جارو کېږي موږ خپله جارو کوو او اشغال کراچۍ ته ورکوو لس روپۍ کراچیوان ته ورکوو هغه بیا ایسته اچوي اشغال یې یعنی دغه برقونه څومره وخت کېږي در سولر چې د شپې له خوا نه لګېږي یار ورور جانه دا برقونه خو تقریبا دوه درې کاله کېږي څلور کاله چې جوړ شوي دي خو اکثریت ټول ګل دي د شپې له خوا نه لګېږي تنازه نه درته وایم
په بازار کې له هر دکاندار له هر چا څخه پوښتنه کوي نه لګیږي ګل دی وروره خو سینمایشي راته زړولي بسم الله الله اکبر فقط پیسې دی واخلي په دوه پغې وي بسم الله الله اکبر نوټ نه لګیږي وروره مننه قربان دې سم له تاسو نه جان مننه السلام علیکم مختدی وروره ته هم دلته یو تند دکاندارانو څخه دغه د میدان خار بازار کې چې کوم سولر لګیدلی اوس مال کار نه کوي او داسې وزیر چې دلته پاکستان پیدا شوی د خلکو ترې نه پیسې پټې کړي دي دغه سولر لګیږي او کنه لګیږي مخکې له دې چې ژوندون تلویزیون ټول همکارانو څخه ډېره په درنه خیله کیږي چې دلته په دې میدان ته راغلي یاستئ او تاسو د دغه په باره کې وروره چېره تاسو دا معلومات ځان ته حاصلوئ دا سولر خو وروره چېره دغه لغې راییس چې لګېدلي فقط اوله ورځ وه اوله ورځ وروره چې فقط ولګېدل او بالکل وروره چېره ختمه سوله خبره خو کیسه دا ده وروره چېره ځکه ښاروالو نه موږ په درنه خیله کوو چې دغه بازار ته وروره چېره په څه کومې وادې دله خلکو سره کړي هغه وادې دې د عملي کړي اشغالونه موږ خپله پاکوو وروره هر سړی را ته وایي ته ښاروال یې وروره چېره تا ته کوم معاش ټاکل شوی ده تا ته څه شی سوي تا ته څه شی سوي دي خو زه په ډېر درنه خیله ترې کوم چې اوله دغه دا صفایي وروره چېره باید پاکه کړي دغه سولر چې اوس که نه فعلا تاسو دلته دوکان لرئ څومره وخت کېږي چې نه لګېږي یاره دا که زه درته وایم چې ما هغه له ابتدا نه چې کله دلته نفس سوي دي بیا لګېدل مګېدل نشته له ابتدا نه چې دا کله کلک سوي دي بالکل رڼا په دې بازار کې نشته او دلته چې راشي چې تاسو ګروپ والې نه درئ جریمه هم در باندې کلکوي خو دا د موږ یو ګروپ باندې به څه شی شي دا بازار خو باید دا سولر کلک سي نوره صفایي پکې راشي نور تغییرات باید پکې راشي دا نږدې وروره دره په خپله وروره تره خپله پایتخت دا نږدې دا باید داسې ویل که شیشه خو نن ورځ ګورې وروره تره بالکل چې کومه کثافتداني ده وروره تره میدان شان نه خلق کړي موټر دې درولی نه وي وروره تره له موټر شوی نه راولی چې ویدرې وروره تره بېرته وروره تره په خپله غه کې ده نو زه له دوه تاسو شکایت کړی که هم نه ده کړی ورغلي یاست ورته ویلي دي چېرې دلته خو د شکایت صندوق نشته چې موږ خپلې پارچې ورخطا کړو خو دا دې خپله وروره دی موږ ټوله تقاضا ده ده په دې امانه ده باید دا صفایي وروره تره بازار سل په سلو کې وروره تره همکاران لري موږ ته موږ دې وټاکي موږ ورسره همکاران یو مننه ژوندی قدر مند لیدونکو بیا هم ښه راغلاست وایم تاسو خو تر دې دمه پورې خبرونه ولیدله او د میدان ښار د خلکو د عامو خلکو خبرې مو واورېدې ویل چې په دې سیمه کې دلته کومې سولري بیټرۍ چې جوړ شوي دي یا سولري برېښنا چې ده هغه نه ده یعنی په اصل کې نشته په مغول کې جوړ شوي دي او بیا اوس کار نه کوي اوس ورځو د یو تن کارپو خبرې هغه هم د میدان ښار مربوط سیمې څخه د هغوی خبرې همه وړو چې هغوی په دې اړه باندې څه وایي بېرته راګرځو او ورپسې بیا د میدان وردګ ولایت د ښاروالۍ خبرې هم اورو چې هغوی په دې اړه څه وایي بېرته راګرځو مننه څنګه چې د تاسې دغه خپرونه د ښار ناپورسان په نامه ده او تاسې هم ښار ناپورسان ته راغلي او زه هم د ښار ناپورسان یو اوسېدونکی یم اول داسې دلته دغه د تا د سوال نه مخته زه یو تبصره لرم هغه دا داسې دې ولایت میدان ښار نوم ده دا ناپورسانی په دې کې داسې میدان نشته او ښار نشته دوهمه خبره دا ده چې دا ناپورسانی د محلي ولایت ساحې نه شروع بیا تر مرکزي حکومت پورې ده او موږ دا مرکزي حکومت ته په وار وار رسولې چې دا ولایت دوهمه درجه ولایت ده د دې تشکیلات که نظامي دي که ملکي دي که بودیجه ده دا باید په دوهمه درجه ته ورسي د دې ګټه دا ده چې د ما ځوان ته کار پکې پیدا کیږي د دې ګټه دا ده چې د ما د شیانو ته زراعت ته فروشات پیدا کیږي د دې ګټه دا ده چې دلته امنیت ټینګیږي مګر متاسفانه تر تروسه دوی موږ ته خپل حق حقوق نه دی راکړي د ولایت شفخانه باید ده دو سوار بستریزی دا عام یو قانون ده مگر متاسفانه اوس ز خبر شوم چې دوی منظوره کړی ده چې دا به په څو کلو کې جوړیږي نو ځکه دا تر پوښتنه مړه ده پاتې شو د ښاروالۍ په ارتباط سره تاسو سوال وکړو کله چې د ښاروالۍ نوم اخلي ماته دوه ښاروالۍ هلته په مجسمې دي یوه هغه ښاروالۍ ده چې هغه غفاري صاحب په راس کې ده یوه هغه ښاروالۍ ده چې هغه په خپل سر هلته ناست دي مځکې توضیح کوي مځکې ویشي غصب کوي یوه نمره په درې څلورو قصو ویشي نو د تا منظور له کومې ښاروالۍ ده چې دغه د غفاري صاحب له ښاروالۍ درته وغږېږم که له دا بلې ښاروالۍ درته وغږېږم دا غفاري صاحب خو په یو رقابت آزاد کې راغلې ده او په دې رقابت آزاد کې موږ دایمه نظام ته مرکزی حکومت ولایتی هغه ته شکایت کوي چې موږ ځوانان بیکاره دي بیا وایي رقابت آزاد لاره دی راسي
په دغه رقابت آزاد کې د موګه د ولایت دوه کسول دی نه ډیر نوم دی وړي وي سی یو انجینر یاسین و او هغه رئیس د فاکولټی د انجینری تیر سوی لدین په مراتب نوم دی ډیر وي مګر رقابت د هغه ورته وای جندر موضوع ده د جندر په موضوع کې د لس نوم دی اضافه هم ورته بیا هم دغه نوم دی ته ونه رسیدل متاسفانه سي ارګانای محل په دارا معرفي کړل او دا کله چې دلته راغلی ده دغه فارس صاحب دا هفته و ورځې ده که ټوکه در سره وکړم دا اته ورځې په دفتر کې نه وي دې اوله چې راغلی اورې د دې دولت موټر ټکر که دا پخپله په جلو یو څوک ووایه یو افغان تلف که یوه میاشت د دولتي موټر په ترافیکو د کابل کې بند پاتې و بله ورځې په نامه د سوخ د سیاله وسوله الان راغسوله حاضري هلته یو میاشت بعد بلاړه له خپله حاضري نر غوندې امضا کوله کله چې له اداري مجلسه پاتې کېدله له بل نه پاتې کېدله بیا نو مجبوره سوله دې یو څه تصدیق یې وړ برخورد د بدترین برخورد لري له مسرانو سره بدترین برخورد لري له خپلو زیردستانو سره اوقدمنده ده اول داسې دا کله مقرر دله د میدان خلکو یو پرلت وکه اوس موږ دا نه منو څنګه مستوفي مني عسکري په ولایتي شورا کې مني دا یې نه منله خو د دې دغه تکالیف او دمې ظرفیت ورته معلوم چې دا ظرفیت کاری نه لري د دې عام ولس بېچاره خو ګروګان هم ده او عام ولس څه نسي نیولی اوس زه ته ورته مثال د دوی مخه څه نیولی سم حتی زه داسې خبر سوی یم چې دغه دوی دا قرارداد ته نه ده لیږلې دا په 15 لکه نه کاته خرید کړی ده او دا خرید چې څه وایي پخوانۍ بېترۍ څه سوي دي اوس دې نه پوښتنه وسي دوهم دا دومره اوقدمنده ښځه ده پیش له دې نه په نامه د میراغا شهیر یو څوک هلته ښاروال و سرپرست و هغه رئیس د سکتور و رئیس په عوض د دې چې بېرته یې خپل ریاست سکتوري ته ورکوي هغه یې په 5م بس کې خدمتي ورکړی انجینری ته چې خپل انتقام واخلي انتقام جو ښځه ده دوهمه خبره دا ده چې دا مخامخ دې ته هغه ده د تواب پروژه ده دا که غیر قانوني وي مکتوب ورته راغلی ده چې تواب فرمان هم جعلي و قواله هم جعلي ده نو بیا تصرف کوي ولې دلته خلک خرڅوي دلته په نامه د وکیل یو څوک ده په نامه د بادام یو څوک ده درګر د یوه نمره په 2 لسو 3 لسو خرڅوي نیم پروژه غصب کړې ده دوه کرته په دې کې زه فکر کوم چې حتماً د ادارې لاس ده که د ادارې لاس نه وي دا خلک ډېر ضعیفه خلک دي ولې نه نیول کېږي دې تا فرموده په دې کې د ښاروالۍ درجه لاس ده د ادارې لاس ده که نه یې ښاروالۍ ولې نه راوځي دا په خپله مکتوب راغلی ده له راضي نه چې دا پروژه د تواب غیر قانوني ده دا دولتي جایداد ده نو دوی ولې د دې مخه نه نیسي قدرمند لیدونکو د میدان وردګ ولایت ولایتي شورا غړی شریف الله تکر سره ولاړ دغه مسله چې د میدان ښار په مرکز کې سولري برېښنا ترتیب شوې خو اوس د خان سره مخ سوې ده نه پوهېږم چې دلیل یې څه ده علت سره دا به د اتاک صاحب څخه دا وپوښتو اتاک صاحب دلته چې کومه سولري برېښنا وه ما یې تصویرونه هم اخیستي دي دغه پروژه کې داسې ګونګوسي دي چې دې پروژه ناکامه شوې ده پیسې خلکو اختلاس کړي دي دا تاسو دلته په ولایتي شورا کې ښکېلی یاستئ دغه مسله تر کومه حده پر تاسو تاییدوئ ډېره مننه لومړی خو زه سره د تاسف په دې کوم ما سره چې کابل همدغه کومه برېښنا چې قندار خواته لاړله د دې پروژې ستره پروژه وه د دې ټول زیان سره چې د سیمه ییز زیان د همدغه میدان وردګ ولایت خلکو ته پېښ ده یعنې په دې باندې باید سره چې د چارواکي نور مسؤلین سره د باید یعنی د شرم ځای ده ورته چې د دې خلکو په سینه یې پایا تېره کړلې او نن سره دا خلک سولري برېښنا ته ناست دي بیا راځو سره چې د دغې پروژې په اړه چې تا پوښتنه وکړله قرارداد سوی ده سره دغه سیارایزو سره شکایتونه ولایتي شورا ته راغلي دي چې لومړی په قرارداد کې غبند سوی ده او بیا چې کله سره چې د پروژه تطبیق سوې ده دغه وسایل سره چې ده له هغه سیمې نه سره چې ده د هر چا له خوا نه چې ولید شوي دي یعنې غلا شوي دي
نو مونږ په دې اړه باندې سره چې د ټولو برخو کې په تدارکاتي چارو کې د ولایت په کچه باندې مونږ د نظارت حق لرو، تم مسؤلیت او صلاحیت ده. د دې پوښتنه کوو سره چې هر چارواکی او هر اداره په دې کې ګرام و سره مونږ بلغه نه د ملت د پیسو د بودیجې سره د مصرف پوښتنه در نه کوو. راغلو سره چې د میدان وردګ ولایت د برېښنا د اصلي ستونزه دا سولر او دا بیتری او دا واړه واړه شیان سره د نسی حل کوله. هیله مو دغه ده چې دغه د ولایت مرکز سره چې د مونږ چراغ لاندې تیارې ته ناست یستو، نو دغه پروژه زه سره ژمنه کوم سره چې د رسنیو سره همدارنګه د میدان وردګ ولایت خلکو سره چې د سولري برېښنا پروژه به سره چې د تدارکاتي چارې ټولې څېړل کېږي او هر هغه مشکل چې راووتل مونږ به سره له ولس سره چې د همدارنګه رسنیو سره ټول خلکو سره شریکوو. او تک صاحب دلته د اول ځل نه ده همدغسې بار بار د میدان وردګو ولایت د دې ښاروالۍ همدارنګه د نورو ادارو څخه هم شکایتونه سوي دي، خو دغه غږ تر مرکزه پورې تاسو رسولی د هغوی په دې اړه باندې څه کړي؟ مرکز ادارې تر دې اوسه پورې څه اقدام کړی؟ تاسو کوم اقدام کړی؟ هلته ورغلي یاست او که نه؟ د میدان وردګو ولایت د ولس سره د حکومت نه د رایې په وخت کې په کار ده او د حکومت هم د رایې په وخت کې سره په یاد ده. لغه نه ورې خواته سره چې د هغه مرکزي حکومت سره چې میدان وردګو ولایت ولسونو قربانۍ سره چې د بیخي له نظره غورځولي دي. په انکشافي برخه کې تاسو د دې ولایت بودیجه وګورئ، یعنې د ډېرو ولایتو به سره چې فکر کوم په دې اندازه ټیټه بودیجه نه وي. همدارنګه تشکیلات دویمه درجه دي سره درېمه درجه دي سره چې د مونږ تشکیل تر اوسه پورې د دویمې درجې نه ده راکړل شوی. مرکزي حکومت غیر ژمنې چې ورزې سره دې د یو وزارت د بل وزارت ته لیږي، بل اداره دې سره چې د مسؤول چارواکي ته نه ورلیږي بل ځای ته، خو په ټوله کې زه دا سره په حکومت غږ کوم چې دا هغه ولس ده چې انتخاباتو په ورځ هم درته درېدلی وه. دا چې چا ته یې رایه ورکړې چا ته یې نه ده ورکړې په هغه مونږ خبره نه کوو. ولې مونږ د خپل حق د غوښتو خوله لرو، مونږ د ولس سره چې د بیداره سوی د نور سره خپل حق سره چې د وزرو په زارۍ ونه سو، نو مونږ به سره چې د مدني لارو نه او هغه لارې چې قانون مونږ ته وړاندیز کړي واقع را کړی ده، مونږ له هغو لارو نه به د دې ولایت د خلکو د حق پوښتنه کوو. قدر مدریدونکو بیا هم ښه راغلاست. هغه ستونزو مشکلات چې د میدان وردګو ولایت بیا په مرکز میدان ښار کې من سره غلي، همدغه شېبه د میدان وردګو ولایت ښارواله غفاري صاحب مونږ سره دلته ناست دی، خو دا وپوښتو چې په میدان ښار مرکز کې ځینې خلکو د برېښنا سولري برېښنا څخه شکایت لري، وایي چې دلته پایې لګېدلې دي او اصلا پکې بیټرۍ نشته او بیا په دې کې درغلي شوې ده. تاسو دغه مسله تر کوم ځایه پورې جدي بولئ؟ یعنې دغه په دې کې رښتیا هم درغلي شوې ده، پیسې خوړل شوي دي او که اصې د خلکو آوازې بې ځایه بولئ؟ اول یې په قطعي ډول وایم چې بې ځایه بولم، اسناد او دلایل ورته لرم. لمړی دلیل خدا چې خوشبختانه میدان ښار سولری ګروپونه ویډیوګانې مونږ تاسو سره شریکې کړي چې د هغه ته په کتو سره سولری ګروپونه د شپې لخوا فعالي، هم د بازار دننه هم په عمومي سړک کې. شاوخوا دوه تیپی ګروپونه دي چې دا ټول فعال دي او هیڅ مشکل پکې نشته. د دې سربیره چې دا فعال دی، پاتې شو هغه د فساد موضوع او یا هم دا چې اداري فساد او ځینې تدارکاتي موضوعاتي. دا پروژه د 15 لکو نه ټیټه پروژه وه، چې 15 لکو نه ټیټه پروژه وي هغه شرکتونو نه درې شرکت ته استعلامونه ورکول کېږي، او کوم شرکت چې تر ټولو ټیټ نرخ راکړي همغه سره بیا دغه پروژه قرارداد هم نه دی د پروژه ورته ورکول کېږي، ځکه چې که قرارداد موضوع رامنځته شي بیا هغه اعلان ته ځي او اعلان ته 15 لکو نه پورته پروژې اعلان ته ځي. دا پروژه یا دغه وړوکی برنامه هم همدغه سیوا چې شخصا زما د کارونو لومړیتوبونو نه یو د ښار سولری ګروپونه وو. په دې باندې مو کار وکړ، شرکت ته مونږ دا په قرارداد ورکړ چې شاوخوا 4,90,000 افغانۍ دا قرارداد دغه شرکت ته دا هغه ورکړ شوی چې په دې کې 2 اتیا دانې پایې مکمل بیټرۍ له سره ورته خریداري شوي، خریداري نوی بیټرۍ ورته خریداري شوي، ګروپونه ورته ترمیم شوي، د پایو ترمیم دی او حتی فیوزونه د بیټرۍ او بکسي کوم اوسپنیز بکسونه چې دي، یعنی مکمل د پایا له سره بیرته ترمیم شوی دی او لوازم یې مکمل هغه کومې چې ډېر له کاره وتلي دي هغه ورته خریداري شوی. کوم برخه چې دوست لپاره زه کولی شم د میدان ښار د ښاروالۍ په صفت
هغه نوازی دفاع وکم، هغه د سولر لایت او یا هم د دغو ګروپونو دفاع لوسیدو موضوع دی. چې په دې برخه کې یعنی په ټوله معنا حاضر یم، موږ ویډیوګانې هم تاسو سره شریکې کړې چې هیڅ ستونزه په دې ګروپونو کې نشته. سیمه کې خلکو کلوپونه هم تاسو سره شریک شوی دی، خوشبختانه د شپې لخوا دوامدار مکمل تر هغه پورې چې د بیټریو کیفیت او یا هم د بیټریو سپورټ وي دا ګروپونه چالان وي. رئیس صاحب، دلته یو خبره تر ټولو مهمه خبره دا ده چې زه خپل مرکز میدان ښار ته لاړم، ومې کتل هلته هغه کومې تاسو چلونه کړې شپې، تاسو ویډیو هم کړې، ویډیو موږ ته هم رالېږلې ده، خو په ځینو پایانو موږ تصویرونه اخیستې دي چې په هغه کې اصلا بیټرۍ وجود نه لري، اصلا دغه لایټونه پکې نشته، یا لایټ مات شوي دي او یا بیټریانه پکې نشته، تصویرونه موږ سره شته. نو تاسو د کومې برخې یادوئ؟ ځکه چې دغه سړک د کابل څخه راغلی، د کوتل څخه وصلېږي مرکز څلور لارې ته، په دې پیو کې خو په یو کې بیټرۍ موږ نه لیدلې، ځکه چې موږ تصویر اخیستې بکسې خو نه خلاصې دي. اتاسه محترم، موږ د بازار دننه د بازار د نن نه دا خواته تر امنیت ریاست پوری غزینه بیرته تر کریم خان تالار پوری دغه تر دغه ساحو پوری مونږ دریات یا دواتیا پایو کی سولرونه لرو. دغه ځکه چې د کریم خان تالار نه واخل تر څلور لارې پوری، د میدان وردګو عمومي څلور لارې چې نه دغه د میدان ښار څلور لارې چې یو سرک قندهار طرف ته تللی، بل سرک د سیبانو طرف ته ګرځي، تر دیزی پوری دغه پایو کې بیټریانه نسته. نو فکر نه کوم چې یا تاسو هیئت بررسی سامانه ده کړي او یا که ستاسو پام نه ده شوی، ځکه چې موږ ویډیو اخیستې، ویډیو هم ستاره سره. نو هغه کوم بکسونه چې د بیټرۍ لپاره جوړ شوي په هغه کې کړکۍ خلاصې دي، اصلا پکې بیټرۍ نسته، وجود نه لري. نه پوهېږم دغه موضوع لکه څنګه چې زه اسنادی لرم، د بررسي هیئت نظریه په اداره کې لرو، هغه تای مراحل چې شوی دی، بیا د هغه تای مراحل په اساس موږ حتی وزارت اطلاعات فرهنګ ته د لمر تلویزیون د یوې خپرونې په اړه مکتوبونه لیږلي. څه چې یو څه چې غواړم واضح ووایم، هغه دا چې کله چې بیټرۍ د سولري ګروپونو د پایو نه وځي او صندوقونو سر خلاص پاتې کیږي، شرکت والا دا کار نه کوي. شرکت والا هیڅ کله داسې کار نه کوي چې نیم کله یا شرکت یا یو یا دوه بیټرۍو لپاره، چې یو یا دوه بیټرۍ چې حداقل ډېر شي نهایت 8000 به قیمت ولري دوه بیټرۍ، د 8000 لپایو لپاره یو پروسه یو شرکت په هیڅ صورت خراب نه تطبیقوي. بیرته کله چې دغه موضوع یعنی دغه د بکسو د خلاصو سیدو موضوع هم تاسو چې اوس ما سره شریکه کړه، تر دغه د می پورې حتی یعنی زه پخپله هم متوجه شوی نه یم. بل کله چې دغه موضوع ډیر ګرمیږي، په هغه کې بیا بیرته د بیټرۍ یو موضوع را پیدا کیږي، نو یا د صندوقونو سرونه خلاصیږي، چې زه هم د دې لپاره هم هیڅ ستونزه نشته. زه بیا وایم قوانینو ته غاړه ایږدو، واقعا پخپله تر ټولو لوی هم د دې یم چې قوانین تطبیق شي. دا شرکت نه هم ما پورې کوم اړه لري او نه هم په ټیم پورې، یو آزاد شرکت دی. مونږ به شرکت را وغواړو او بیا له سره یو بررسي به وکړو، په دې اړه کار څه اسناد وو، بیا بیرته له سره به شریک شو. رئیس صاحب، دغه د میدان ښار مرکز په بازار کې چې کوم ګروپونه تاسو یاد کړی، ویډیو موږ سره هم شریکه کړي، پرون په دې ځای کې پرون تر ناوخته پورې زه په میدان ښار بازار کې وم، دلته هم تقریبا درې څلور لایټ بیخي زړیدلی وو، یعنی مایده وو. نو تاسو چې شرکت سره قرارداد کوئ، شرکت او مکمل دوه اتیا پی ورکړي چې تاسو به دغه جوړوئ، مثلا مکمل به تنظیموي، بیټرۍ ورته لګوئ، نو تاسو له دې نه د هیئت څنګه بررسي کړې ده چې دغه لایټونه اوس هم مات دي، سید څو به جوړ وي؟ خو تقریبا درې څلور خو ما په خپلو سترګو ولیدل، ویډیو مې هم اخیستې له ځان سره، چې لایټونه یې مات دي، لایټونه یې سوځېدلي دي. آیا هیئت د دغه شرکت والا ده او یا که هیئت صحیح بررسي نه کړه، تاسو سم راپور نه درکړل شوی؟ اول خو باید دا ووایم چې دا پروژه د استقلال جشن نه مخکې تطبیق شوی، لا هغه مودې نه تر ننه پورې موده وخت ډېر تېرېږي. یو دوهمه خبره دا چې دغه د ګروپونو موضوع، کومه ګروپونه چې مونږ یا کوم هغه دوه اتیا پایې چې مونږ هغه ته ورکړي شخص ته مو سپارلي، په هغه کې مونږ تقریبا څو ډله حیات لرو.
چې په هغه کې ولایت مقام هم د اسنادو په تای مراحل کې په خپله لومړنۍ هدایت د ولایت مقام نه وي د هغوی له لارې تای مراحل کې. قدر مو دریدونکو دا د دې ونې خبرونه چې ما بشیر احمد تل تاسو ته چمتو کړو تر بلې ونې چې بیا ز تاسو خدمت ته درګم تاسو په لوی مهربانه خدای سپارم خا د آباد او بریالي اوسئ په مخه خو وخت ولري علامه مرسه.